محمد صابر دی پغمان دی ولسوالی وسیدین کای چې دغه فورم مسئول یم او دغه فورم په دغه اندازې جوړ کړی ده له یوې غوا څخه موږ شروع کړی اوس انشاءالله ووشه توش واګونو ته رسېدلی دي او موږ نور هم کوشش کړو چې د پغمان ولسوالۍ کې دغه مالدارۍ ته رشد ورکړو او د خپل کار څخه ډېر راضي یو انشاءالله تعالی چې آینده کې موږ غواړو چې ښه صحیح خدمت وکړو په وطن کې او ښه ښه نسلونه راوړي او موږ کار واخلو ترې له حکومت څخه هم دا تقاضا لرو له موسسې څخه چې موږ سره همکاره اوسېږي او بل موږ غواړو چې مالونه صحیح شودیتې واخلو ښې پاکې او د کابل ښار خلکو ته موږ صحیح شی ور ورسوو ور یې کړو چې مرض نه وي پکې پاکې صحیح او نور په مالدارۍ کې هم دغه پاکوالی ډېر مهمه ده د شودو پاکوالی چې موږ په صحیح طریقه باندې شودې واخلو دغه کوم ځای چې تاسو وینئ دغه ځای د ولشلو لپاره مناسب نه ده ځکه چې دلته او که ولشو دلته غیر مناسب ځای دلته مکروبونه زیات دي موږ خاص ځای لرو چې هلته به له خیره ځو او هلته به غواګانې ولشو په ولشلو کې دغه پنځه خبرې مهمه خبرې دي چې اول یې پاک ځای ته راوستل چې دا موږ اوس راغلي یو ده دویمه خبر دا ده چې اوس به آماده کوو ولشلو ته درېیمه یې پاکول د غولانځي درېیمه خبرې د ضد مکروب بی کولو چې شودې ترې اخلو څلورمه به بېرته بیایو ځای ته سابقني ځای ته غوا سره باید چې ځکه نرمه رویه وکړو او زش په نه وهو یا ونه وهو چې که چېرته بیا د غوا سره زش ووایو دا بیا ضد کا شودې نه پرېږدي ډېرې کمې شودې کا خپلې شودې نه پرېږدي غوا د موږ آماده شوه ولشلو ته اوس به د دې تی په شیرګرمه اوبه پرېوینځو هم به پاک شي او هم غوا شودې خوشې کوي لیده چې موږ دا غولانځه د غوا په عادي اوبو پرېولم اوس به یې ضد میکروبي کوو چې دا ایډین دي دا به پکې استعمالوو او دا چې دي ګلیسرین دي دا یې دې لپاره ښه دي چې چسپک لري دا دوا ځان سره ښه ساتي چې میکروب له بینه ووسي ما چسپک دی چسپک ښه اوس آماده شوه دي موږ دوا چې استعمال یې کړو یوه برخه ایډین دي یوه ګلیسرین دي او اووه برخه اوبه دي پکې اوس دا آماده یو چې ضد میکروبي اوس خو مو زدی مکروبی کړه څلور ولاته اوس به ډیر ثانیه ورته وګورو چې مکروب مړ شي ډیر ثانیه اوس پوره شوې اوس به موږ تای دی غوا په دې کونج باندې یو پاکو په دې به بل پاکو بیا به داسې راوړو په دې به بل پاکو په دې به بل پاکو اوس به شروع وکړو په پاکولو دا پاک شه اوس به دا بل په دې کونج پاکو اوس به دا په بل مخ راوړو اوس به دا په دې پاکو دا به یې په دې کونج پاکو د موږ بعضې خلک دي چې په دې پلاستیکي لوښي کې غواګانې ولاشي دا غیر صحیح دي دې لپاره چې دا په مابین کې وړه وړه سوري لري چې په سترګو نه معلومیږي کله چې غوا پکې وولشو دو کې شودې پاتې کیږي بیا چې بیا غوا پکې ولاشو هغه شودې مکروب نیولې دا نور شودې هم مکروبی کیږي دا غیر صحیح شودې موږ باید چې له دې لوښي څخه استفاده وکړو ځکه چې دا نکلی ده په موبایل کې سوري نه لري ډېر اسانه وای کیږي او دا صحیح شی ده مخکې له دې چې غوا ولاشو باید چې اول خپل لاسونه پرېوینځو په دې مایع ظرفي باندې دا دې لپاره دا نوکانو د ګوتو څوکې باید چې هغه کوچي نوکانو بیخ کې کیدای شي چې مکروب ځای نیولی او په دې طریقه ټولې ګوتې پاکې کړو
دا څو قطرې ویلې چې موږ دا شیدې تیل لري کوو څومره له لاسلو خلاص شو دا د و لاسل شو فاصله له لاسلو بیا غیر مکروبی کی فاصله له لاسلو سکه بیا په دې دوا وینځو دې لپاره چې د تیو خلې د لاسلو د قوسکا په دې سره د خو پوری خلاصې پاتې کی په دې دې لپاره وینځو چې 50 فیصد دغه مرز د غلون زده چې پیدا کیږي د دغه مخنیوي کوي لکه څنګه چې ویلې چې له شلو د قوس کته 150 د قو پورې فاصله له شلو د غو د غولانز د تیو سوري خلاص پاتې کیږي نو اوس هم د غو لپاره خوراکه آماده کړي چې بیرته سابقنی ځای ته بیایو دې لپاره چې کچیرته لاړ شي خپل ځای کې هلته څملي نو هغلته مکروب زیات دي چې څملي دا بیرته امکان لري چې په مرض د غولانز باندې اخته شي کچیرته واخه او مخکې آمده ای ورته تیار کړی می نو دا څملی نه بیرته په واخو او بو دریږي نو دغه وخت چې دا پوره کیږي انشاءالله مخنیوی کیږي له مرضه خوراکه شیان ورته جوړوو چې په دې کې جوارو وړه او سبوس او پنجوړه دي خپل ځای ته م راوسته اوس به خوراک ورته برابره کړو دغه د اوس غوا اخته شوه پاکې اوبه شکي او خوراک م ورته برابر کړو اوس نه څه